بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت نمک کی چمن کم کلاسونه اخیسیو په فایل کې په ایڈٹ مینیو کې نن نه چې زمون کم کلاس ته هغه د ویو کې لکه تاسو کو دی جگن نه دی جگنی پور خیلو کې دا لائن لگے دی لدا زمون سره ټوټو دی یو قسم لا یو دغه کخکاری یعنی یو قسم مینیو د زمون سره لکه مثلا په دی جگنی کې ز شیفونه جوړ کوم لکه مثلا شیف شو بیا مې دینه علاوه دا سرکل ټول واخیستو او په دې جگنی کې ما دا چې شکل ډرا کړو بیا مې په دې جگنی باندې کلیپ وښودل مې یو کلر ورکو دا کلر اوس شکل ما دا کلر دلته ورکو لکه اوس مثلا زمونږ سره یو دا دی بل دا دی بل زمونږ سره شیشې دی هغه را سره دا دی. اوس د ویو او د دغه زمونږ سره خصوصیت څه دی لکه اوس مثلا خو زه چېرته په دې سمپل فریم او وایر فریم دا غالباً دواړه زمونږ سره سیم ټو سیم دي. په دې باندې چې زه کله کلیک وکړم نو سکوره خیال کوي چې یو زمونږ سره دا دی بل زمونږ سره دا دی بل زمونږ سره شیشې دی دا دی. خو په وایر فریم باندې کلیک وکړم یا دغه نه علاوه په ډراپ باندې کلیک وکړم ګوره په ډراپ کې بیرته شیشې شو موږ ته ټوټلي یو شان ته شو. خو په نارمل باندې کلیک وکړي نو دغه شان ته راته په انهانس باندې کلیک وکړي نو دغه شان ته راته ګوره په دې جګړه کې موږ ته کال چې دی نه لږ ډېر شیشې کېږي هغه راته را کاری لکه اوس مثلا ډېر ماشو کې بلیک کلر ورکو چې موږ ته پہچان کیږي چې را د دې فنکشن د دې ټول زمونږ سره کم کم فنکشن لکه سیمپل ته تاسو خیال کوئ ګوره موږ سره یو دار یا بلدار یا بل زمونږ سره شیشې دي داري بیا تاسو په نارمل باندې کې کوئ لکه سړي چې موږ ته پہچان نه کیږي چې را موږ سره تاسو یو کلر دی څومره پوینټونه زمونږ سره پکې موجود دي لکه یو پوینټ دار یا بل زمونږ سره دار یا بل زمونږ سره شیشې دي داري. نو په سیمپل باندې چې تاسو بدل شي. دغه نه علاوه لکه دې جگنی کې زوس دیله یو کلر ورکوما اډیټ ته بلا شو په اډیټ کې پراپرټی دا او په پراپرټی کې دیله ز کلر ورکوما دا او دا اپلای کوم نو زه ګورم د دې خصوصیت زمنګ سره وزداري چې دا ز سومره غټ کما لکه ستا سو خیال کوي ویو او په ویو کې دلته نارمل ور زمنګ سره دا چې شې شو یو قسم لا ویزیبل شو راته په نظر ته راځي وزه بیرته لاړه ما ان هیستا ګور دا بر طرفه چې کم دغه هغه بارډر او هغه بارډر زما سره یو قسم لا مدم شو شته دی بارډر شته خو لک لک مدم شو. دغه نه علاوه بل دې زمنګ سره فول سکرین لکه اوس مثلا ته وی شي راز دا کم چیزونه چې ما راکلی دي دا ز په فول سکرین باندې وینم نو په ویو باندې با کلیک وکړه په فول سکرین باندې با کلیک وکړه نو ګوره ستاسو سره به صرف هغه چیزونه چې کم تاسو په دې کې کار کړی هغه به تاسو په سکرین باندې شیشه شي فول بشي لکه په دې ځایونو کې چې هغه کم ټول بار او مینیو هغه ټوټلی یا کلر زو په دې ځایونو کې یا سټیټس بار او هغه زموږ سره ټوټلی چې شیشه شو هایډ شو بیرته د اسکیپ بٹن پرېس کړئ بیرته به اوریجنل حالت ته لاړ شي. بیا لکه اوس مثلا ته وی چې زما سره یو پوینټ دار یا بل زما سره دار یا بل زما سره دار یا درې ابجیکټ دي زما سره اوس ته وی چې ماته صرف دا سرکر والا ابجیکټ چې دی دا راته ویو شي په فول ډیسکټاپ باندې نور د چي شي هغه دی هاي شي. نو په دې پریویس باندې به تاسو کلیک وکړئ چې کلم په پریویس باندې کلیک وکړو اوس دا تاسو سره چي شي دی سلیکټ دی دوه سره نه دی سلیکټ بیا بلار شي ویو ته په ویو کې فول سکرین ته لاړ شي نو ګوره صرف او صرف تاسو سره شي شو دا ته ویو کیږي او هغه نور دا ته نه ویو کیږي. اسکیپ بٹن بیرته پریس کړئ دې ځکه کې ته وی چې ماته اوس دا ابجیکټ چې دی دا راته ویو شي لاړ شي په پریویس سلیکټډ اونلی باندې فال لري دی فول سکرین اوس بس صرف او صرف چې دا کم سلیکټ دا به تاسو په فول سکرین باندې ښکاری هغه نور دوه چې دی نه به تاسو ته ښکاری. اسکیپ بٹن بیرته پریس کړئ بیا د دغه نه علاوه ته وی چې را داز کول نه غواړم لکه ټوټلی زه ارڅ وینم چې دا څومره کار مې کړل په فول سکرین باندې کلیک وکړي سره به ټوټلی چې شي ټوټ بدته شو شي. بیا دغه نه علاوه بل دې زمنګ سره رول رولر چې دی نظم سره سپدې ځای کې تاسو خیلو کې د نظم سره شیشې دی دا دا او دا چې دی د نظم سره رولر دی اوس دا ته ختمول غواړم دی باندې کلیک وکړه رولر بس تاسو سره شیشې شي ختم شي بیرته په دې کلیک وکړه رولر به بیرته شیشې شي پیدا شي. بل دې زمنګ سره گریډ اوس په گریډ باندې شکل تاسو کلیک وکړئ نو په دې ځای باندې بس تاسو سره دا ټیبل غونته کې دا گراف غونته کې شکل چې دی دا بس تاسو سره شیشې شي راشي په دې ډیسپلی باندې مخته د دې فنکشن زمنګ سره دا لري کې راته کوم ډیزاینینګ کې یا شیر ډرا کول غواړي ډراینګ کول غواړي شیر زمانه په دې کې غلطي ونی شي دا بالکل زه په سنټر باندې کېدم لکه
دا لاینونه د دې لپاره دي چې زمانه په دې کې څه غلطي ونی شي. نو دا زموږ سره شیشه شو ګریډ شو بیرته ختمې دي هم شي. بل دې زموږ سره ګایډلاینز اوس ګایډلاین چې دی هغه موږ تاسو په نظر باندې د سینه راځي لکه څنګه نه راځي. لکه اوس مثلا ما دلته یو دا پرې خوستو یو مې دا پرې خوستو بل مې دا راوستو دلته او بل مې دا د دې ځګن نه دې ځګن ته راوستو اوس لاړم ویو ته په ویو کې مې په ګایډلاین باندې کلیک وکړو. نو زګور زما سره هغه ګایډلاین دلته موجود دي خو موږ ته په نظر باندې نه راځي. بیا ویو بیرته په ګایډلاین باندې کلیک وکړه اټومیټیکلی به بیرته تاسو ته شیشه شي ویو شي. اوس دا ګایډلاین ته ډیلیټ کول غواړي لاړ شه ایډیټ مینیو ته او په ایډیټ مینیو کې بیرته لاړ شه سلیکټ آل ته او بیا پکې ګایډلاین کلیک کړه. چې کله دا کلیک کړو نو اوس په کیبورډ کې سمپل د ډیلیټ بټن پرېس کړه دا ګایډلاین بس تاسو سره شیشه شي ډیلیټ به شي. سره بل دې زموږ سره بلیډ اوس دا کم دغه چې تاسو ته ښکاري دا ایریا دا سلیکټډ ایریا لکه دې ځای کې تاسو خیال کوئ زمونږ سره دا کم ټول موږ اخیستل زمونږ سره سلیکټډ ایریا دا راشي په دې بلیډ باندې کلیک وکړي ګوره دا ستاسو سره ډاټ په شکل کې راغله په نظر د تراجی کنه ګوره دا زمونږ سره شیشه شولا په ډاټ شکل کې لاړه. بیرته په ویو په ویو کې بیرته په دې بلیډ باندې کلیک وکړي بیرته باغه شیشه شي ختم شي. د دغه نه علاوه بیا ویو په ویو کې بل دې زمونږ سره پرنټیبل ایریا لکه اوس مثلا دې ځګنی کې زه سلیکل غواړم او غلیکل زما سره دارنګي دي دا زه لاول سلیکټ کړم چې دا لخکا ته راکوشي دې ځګنی کې ماوس ویلی کل لکه اوس مثلا برهان الله پرنټینګ پرېس عنایت کلی باجوړ دا ما چې شی ولیکو دا ماوس ویلی کل اوس ته ویې چې دا زما سره پرنټډ ایریا کمه یوه ده لکه بے شکه په دې ځګنی کې ما د غکل چیر زما سره دا کم لیکای ما وکړه په دې ځګنی باندې زما سره را ده او کوته اوس ویل چیر زما سره پرنټډ ایریا کمای نو په دې پرنټډ ایریا باندې ته کلیک وکړه اوس دا به زما سره لګ ډیر کټ راځي وجه دا ده چې زه د پرنټډ ایریا نه برخه اوس ګوره خیال کوي ګوره دا بی دلته چې شکل دا نمایي کرښې کراس کلی ده. نو پرنټډ ایریا چې ده هغه زموږ سره دا ده کو چرته ته یو پیج پرنټ غواړي او دغه پرنټډ ایریا والا آپشن چې دی هغه پتا انیبل کو نو بیا به تا ته هغه ښکاري چې یاره پرنټډ ایریا ستا سره کمه ده. بیرته په پرنټډ ایریا باندې کلیک وکړه بیرته به ختم شي. بیا د دغه نه علاوه بل دې زموږ سره اوور پرنټډ آپشن بس د نننۍ ورځې لپاره به دا کار کافي. تاسو په کور کې پریکټیس وکړئ کو چاته څه مسله وه انشاءالله موږ به تاسو مطمئن کوو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.